نه د تورو نه د زغرو جنگ پکار دی، په دې سیمه د سندرو جنگ پکار دی. په ګلونو به ویشتل وي ځان تیار کړئ، په ګلونو به ویشتل وي ځان تیار کړئ. یو د امن ډک ملګرو جنگ پکار دی، چې د یو بل د خیالاتو نه خبر شو، چې د یو بل د خیالاتو نه خبر شو. زمونږ منځ کې د خبرو جنگ پکار دی. ما سره خوا کې په سټیج ناستو درنو مشرانو زما استادان هم دي، ما ته مخامخ زما ګلالو همزولو کشرانو سلامونه مې قبول کړئ. زه نظم در سره شریک کوم. سماعت ګوډ لیکل مې کړي دي بابا سین صاحب. یو نوم دی چې په لر او بر کې خور دی او خورېږي، یو نوم دی چې په لر او بر کې خور دی او خورېږي، یو نوم دی چې په لر او بر یې شور دی او خورېږي، یو نوم دی چې د خوږ زړونو ټکور دی او خورېږي، یو نوم دی چې په هر زړه کې کور دی او خورېږي. یو نوم دی د ساحل او د صابر په شان دی خوږ دی، یو نوم دی د ساحل او د صابر په شان دی خوږ دی، یو نوم دی د حمزه او د خاطر په شان دی خوږ دی، یو نوم دی چې د زیار او د شاکر په شان دی خوږ دی، یو نوم دی چې غزل یې د ناظر په شان دی خوږ دی. یو نوم دی یوسفزو کې چې د عطرو په مثال دی، یو نوم دی یوسفزو کې چې د عطرو په مثال دی، یو نوم دی یوسفزو کې چې قلم یې توره ډال دی، یو نوم دی چې تیارې تکوي ډډه بل مشال دی، یو نوم دی چې زه وایم ثاني د ستر خوشحال دی، یو نوم دی چې زه وایم ثاني د ستر خوشحال دی. یو نوم دی په نامو کې د خیالونو اباسین دی، یو نوم دی په نامو کې د خیالونو اباسین دی، یو نوم دی د سندرو او نظمونو اباسین دی، یو نوم دی ترجمان زمونږ د زړونو اباسین دی، یو نوم دی د الوت او غورځنګونو اباسین دی. مننه. یو نوم یې کتابونو کې په نوم باندې مرام دی، یو نوم یې کتابونو کې په نوم باندې مرام دی، لوستلی د زړه په سترګو ما هر یو کلام دی، غندلی یې پکې د دې وطن دا تور نظام دی، ستایلي زاړه شراب ساقي دی او زور جام دی. یو نوم دی په معنا پوه چې د ننګ او د غیرت دی، یو نوم دی چې کړی د نفرت نه تل نفرت دی، یو نوم دی چې لایق د ډېرې مینې محبت دی، یو نوم دی چې ګټلی یې واک د صدارت دی. یو نوم دی چې کوزه کې سمندر را بندول دي، یو نوم دی چې کوزه کې سمندر را بندول دي، یو نوم دی لکه ستورو ته رڼا چې ورښودل دي، یو نوم دی چې ګلونو ته جامې ورچول دي، یو نوم دی چې اسمان ته ورختل او رانیول دي. دا نوم د هغه چا دی چې غزل یې ډېر رنګین دی، دا نوم د هغه چا دی په ناروی چې زړه شین دی، دا نوم د هغه چا دی چې د کام په درد غمګین دی، دا نوم د بل چا نه دی، دا خوږ نوم د اباسین دی. اخري بند در سره شریکوم. دا زه نه وایم نه نه دا زور یې د قلم دی، دا زه نه وایم نه نه دا زور یې د قلم دی، ژوندی به یې پښتو ادب کې عمر له نامه وي، حمزه د خوږ اشنا به درته څه صفت کومه، خو ګوړه چې د هرې ډډې اوسه کې خوږه وي.